بسم الله الرحمن الرحیم. نن راځو وایو فولډر په دویمه ویډیو کې فولډر تنظیم، ترتیب او په خپله فولډر په فولډرونو یا فایلونه ساتي، یعنې ترتیبوي او تنظیموي. دا فولډر له زیاتو ځایونو نه خلاصیږي. اول په موز باندې راسته کلیک کول یا ښي طرف کلیک کول او نیو ته راتلل او فولډر جوړول یو له دې طریق نه جوړیږي، او بل یعنې نوټپاډ کې زه تاسو لیکم. زه نوټپاډ کې تاسو ته لیکم، یعنې مثلا کنټرول پلس شیفټ پلس ان. داسې کله تاسو ووهئ دلته یعنې نوی فولډر موږ ته جوړیږي، یعنې نوی وینډو هم خلاصوي او نوی فولډر هم جوړوي. یعنې دغه موږ ته دغه فولډر هم جوړه کړه ده. له دې طریق نه هم جوړول خو زیات طریقونه جوړیږي. نو راځو فولډر ته. اوس فولډر یعنې یو ځای نه بل ځای ته نوم انتقالول، دا شی نه وایو. نو اول راځو دې نوم څرګندو بدلیږي. نوم یعنې یو کلیک کوي په فولډر کول او بل کلیک په نوم کول، یعنې دې طریق نه موږ نوم بدلولی سو. او بل له دې طریق نه نوم بدلولی سو چې راسته کلیک په وکړو، لاندې راسو رینیم یې کړو او نوم یې بدل کړو. او بل دا طریقه یعنې F2 چې ووهي له دې طریق نه هم بدلولی سو موږ. یعنې F2 طریق نه موږ بدلولی سو. او یو کلیک په فولډر باندې، بل کلیک په نوم باندې خپله، یعنې هغه نوم راځي او موږ هر یو نوم ورته ورکولی سو. او بل رینیم کول له منیو له لارې نه رینیم کېږي هم. اوس راځو یعنې دې ته څرګم ته آیکن بدل کړو او ښایسته آیکنونه مثلا ورته ورکړو، یعنې شکلک ورته ورکړو. نو شکلک لپاره باید موږ پراپرټیز خلاص کړو. پراپرټیز همدې کې منیو ته به ځو. منیو لاندې آخر سر کې پراپرټیز لیکل شوی. پراپرټیز ته چې کله راغلو دې نه نوم جوړیږي او سایز او نور شیونه پکې دي. او راځو اوس موږ اصلي کار په کسټمایز کې ده. دې ځایونو کې شیرینګ او سیکیورټي او ورژن دې ځایونو کې زموږ کار نشته. کسټمایز کې کار ده. کسټمایز کې کله راغلو چینج آیکن به ووهو. چینج آیکن هم چې کله ووهه دلته یو بل آیکنونه راځي. نو کله چې آیکنونه راغله دې کې چې هر یو تاسو د خوښه آیکن و هماغه ورته انتخابوئ او اوکې کوئ او اپلای کوئ. نو دغه موږ ته دغه فولډر هم جوړه سوله. او زه دې نه کاپي اخلم. نو زه دې ته اوس یو بل نوم ورکوم. بیا دغه یعنې طریقه زه تاسو ته تکراروم. او بله طریقه باندې داسې خلاصیږي الټ پلس انټر. دا چې کله تاسو ووهئ په دې طریقې نه پراپرټیز خلاصیږي. دا چې کله فولډر انتخاب کړئ الټ او انټر هم چې کله ووهه پراپرټیز خلاصیږي. نو زه تاسو په تاسو کیبورډ کې هم ښیم. کله چې فولډر باندې کلیک وکړه الټ انټر دغه نن چې کله ووهه نو موږ ته خپله پراپرټیز خلاص کړه. چې کله پراپرټیز خلاص کړه پراپرټیز کې به راسئ کسټمایز ته. کسټمایز کې چینج آیکن به ووهئ. چینج آیکن ته چې کله راغلی چې هر یو ستاسو د خوښې یعنې آیکن و هماغه به انتخاب کړئ. دا چې کله ورته انتخاب کړه اپلای به ووهئ خپله هغه آیکن بدلیږي. اوس زیاتره خلک داسې وي چې آیکن یې هم معلوم نشي، نوم یې هم معلوم نشي. نو راځو نوم نه شروع کوو. زه دغه نه یو بل کاپي اخلم. دلته ما کاپي واخیستله. نو نوم نه شروع کوو. زه دغه ته دا نوم بدلوم. یعنې دلته چې کله کلیک ووهه دا بغون پاک کوي. چې کله ماوس آی شکل واخیسته په همدې باندې به ښي کلیک وکړئ او لاندې به راسئ انزرټ دې ته به راسئ. نو دې کې چې هر یو مو ووهه اول او دویم فرق نه کوي. چې هر یو مو ووهه نو انټر به یې کوئ. یعنې نوم یې مکمل دې نوم یعنې هغه به هېڅ نوم یې نه ښکاري. یعنې نوم یې بیخي سوچ ورک سو. نوم یې څه چې ورک سو. نو اوس دلته راځو او اوس تاسو ګورئ زه دې ته مثلا
همداسې نوم نه ورکوم. انټر وهم بیرته ما خپل نوم اخلي. خو که تاسو هغه ځای انتخاب نه کوئ، یعنې مثلا انداز نه یو هغه ورته انتخاب نه کوي، نو د نوم خپله پاتې کېږي. اوس راځم زه همدغې ته آیکن بدلوم چې بې هغې بیا آیکن هم سي. نو آلټ انټر به ووهئ، پراپرټیز ته به راسئ، پراپرټیز کې کسټمایز ته به راسئ او د آیکن برخې ته به راسئ. فولډر آیکن ته چې کله راغلی لږ به دې خوا راسئ، دلته یو څو دانې خالي آیکنونه دي چې هیڅ یو شی نه لري، د ډیسکټاپ مخ په شانتي دي. نو دې کې هر یو چې انتخاب کړو اپلای به یې کوئ او اوکې به یې کوئ. ګوره دلته اوس نه معلومیږي، یعنې مثلا موږ سره دغه 3 دانې فولډرونه دي، خو اصلا کې موږ سره دلته 4 دانې فولډرونه دي. دا دي 4 دانې فولډرونه دي. دا څرګنده معلوموو. کنټرول ای به ووهئ، دلته معلومیږي، او یا همداسې ډرا وکړئ خپله معلومیږي. نو دغه نن درس و، خدای دې وکړي چې خوښې وړ مو ګرځېدلی وي. که یوټیوب چینل کې ګورئ زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ZBR شاهین، او د بلې ویډیو په الله مو سپارم.